نبی علیہ السلام مدینہ منورہ کی اوزے دے دا غی بچیل تدیو زنان پیسکل ابراہیم تا اللہ حبیب تا خبرو شو چی بچے دی بیمار دے نو نبی علیہ السلام راغی بچے ورطلاسو جولی کی خو و ابراہیم یجود بنفسی اغروح ورکولو اید اللہ دا حبیب پا جولی کی تی روح واغستو که بچ کولو والا بلسو کوئی پخپل جولی کی بچے بے بچ کڑے وے اکبل چا سکول شوے نو نبی علیہ السلام بخپل ترا ابو طالب لہدایت کڑے وے اکبل چا سکول شوے ابراہیم علیہ السلام بخپل والد پلا رکھنے وے او نوح علیہ السلام او لوط علیہ السلام بی بیان پلا رکھنے وے ان الحکم الا للہ نشتہ دے اختیار دے حکم دے ہدایت او دے زلالت الا للہ مگر دا اللہ پلاس کے دے یا حکم تشریعی حکم تشریعی دی تو وی دا حلال دی دا حرام دی دا جائز دی او دا ناجائز دی دا سے بکے او دا سے بنکے ان الحکم الا للہ بل سوک صدر لدزانا حلال و حرام نشی جوڑو لے دا بل چاوس نہ دے دا اللہ قانون دے چی دا حلال دی دا حرام دی دا سے بکے او دا سے بنکے طول ایمان او توحید پدے کی راجم دے یو تا حکم تکوینی وی اللہ فیصلہ کڑی ورفیصلہ کئی دا چا دا مرگ او دا چا دا جون دا چا دا ورکولو دا چا دا بندولو چال دا ڈیرولو چال دا کمولو ان الحکم ندا فیصلہ دا نفی و نقصان دا ورکولو دا بندولو دا بیمارولو دا رغولو او د ډیرولو د کمولو او که څوک په جړا کوي او که په خندا کوي الا لله مگر د یو الله پلاس کې دا دې ته حکم تکوینی وایي څوک مړ کوي څوک ژوندي کوي څوک بیمار کو او څوک را پورته کو چال ور کوي چان اخلي سوک د تخنرا غرزئی او سوک پکینئی ان الحکم الا للہ ادبل چانے چلے گی